شاعران ملګری ناشتی ډیر قدرمن ملګری ناشتی د دوی مختزیو غواړم یو نظم وایم د نظم عنوان دی پښتون شاعر وای پرون لیلا د سپچلول کې گیله کولا پرون لیلا د سپچلول کې گیله کولا ویلې خپنه شې څه داسې کیسه کولا چې ته شاعر یې او د مینې کیسې نه پیژنې د محبت شنیستر رنگین کیسه نپیژنه چیرې واورت خو د زما شن کی خالونه یاد کا یا می چشمان یا می د سرو شوندو سرونه یاد کا یا می د تور زلپ ول په ول تارونه یاد کا یا خو می چیرې د بنگړو ډک مړوندونه یاد کا چیرې وا دې کیسه زما په تور ور بل ولی کا یو دو زما په دیناره غاړه غزل ولی کا چې زړه ډشم چې په ما پورې سندري لیکي زما د سپینه خله وڑے وڑے خبرے لکی چکل وستا ہے زما دا مخصور خلالیا بیا دی منما ہر یو شیر و شاعری لالیا ما ہم پا غوچو وچو شندو ور تمڑا وخندل زڑخو میں نکی دو پا زور میں پا ڈک زڑا وخندل ما ور تووی لیوانے دستا گیلا پا زائدا زی منما دستا ہر یو کسا پا زائدا دا ہم منم چے دستا حسن دستا یلو وڑ دے دا هم منم چې دستا اوسن دستا یلو وړ دی هر یو انداز دی په غزل د یادولو وړ دی خو زه څه وکړم پښتون یم خیار درومي قسم په خدای کمې په خوله د عشق ټپاره درومي څنګه یې ولیکم ضمیر اجازت نه راکوي ما ته دوران وطن تصویر اجازت نه راکوي چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي چې سره لبان لیکم نو سرې وینې مې زړه ته راشي د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي هغه د پلار په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي هغه د مور په سر چې تلې وینې مې زړه ته راشي نه نه نو زه به څنګه ستا په مخ سرخ یادوم په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچی یادوم او زده ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم اوس ته خدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم که د کونډو بورو میندو فریادونه یاد کړم او زده ستا د تورو زلپو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي دستی می زړه تړنګ کندر کندر کورونه راشي خیال ته می اغه لوټه لوټه بازارونه راشي او بیا په خیال کې د خپل کور رنگ دیوالونه راشي زمونږ په لر او بر افغان کې یمتونه جوړ دي په هر یو کلی یو هر کور کې متمونه جوړ دي مونږ خو په یو ورځ کې لسلو زیات قبرونه جوړ دي لجنازو نه موسم لوی لوی قطارونه جوړ دي د کلی پیغله د بیلتون پر انزرنجوره ژاړي دلته په هر یو کور کې دوی درې کونډې بورې ژاړي ستر یې ماته په یو بل کور کې مزدورې ژاړي ټکری پاتې دي په منډو ځي سر تورې ژاړي بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم اوس ته خدای چې زه د ستا نتکې چرګول یاد کړم کابل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم څنګه د ځوانانو په لاشونو باندې خپې واړوم څنګه په دې سو یو اندامونو باندې خپې واړوم ما ته د خپل شهیدانو وینې زور راکوي د خړ کمر شهیدان پل په پل په غور راکوي چې د شهید ارمان چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم چې د مورکې په دعا او چتلا سونه وینم نو په دې خپلې به وسې په چغو چغو ژاړم د پښتون کام په بربادې په چغو چغو ژاړم لا خو میارته تنه واړه دشمنان ګرځي زور ته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي ما د طاهر د وړ د سوي بدن پور وانه خېس ما له تر نن بدل د ګران هارون بیلور وانه خېس ما له د خپل کام ننګیالي ځوانان ګټلی نه دي ما د عارف غوندې تنکي ځوانان ګټلی نه دي لیلا ما وبخښه خالونه اوربل څنګه یاد کړم لیلا ما وبخښه خالونه اوربل څنګه یاد کړم ستا نارې غاړه سرې ور شنډې چرګل څنګه یاد کړم تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل د کونډو بورو ځورېدلو یتیمانو بدل تر څو چې ونکړم ته پوس د نړېدلې وطن ا دې باروتو په ورو وریته وسوځېدلې وطن زمې چې بیرته خپل غیرت او ایمان ونه ګټم تر څو چې هغه حلال شبي مشران ونه ګټم زمانه مکه ولا لیلا د شنو خالونو تما د ستا په حسن د غزل او شعرونو تما بیا لیلا سوړس بلای وکړ بیا ادا وویل
پاچیزی غریونی ولی پا جڑاو ویل چه اوف ما ماف کا گیلے پس کا گیلہ منا یارا دیلر او بر افغان ولس پا درد درد منا یارا دیلر او بر افغان ولس پا درد درد منا یارا